جیب دې تش وي نو په یار او په ورور ملا مه تړه ما ته به یاد وي ټول عمر د پلار دوه خبرې خو د تلو تکلیف دې نشم زغمی دا ځل دې غوټې موټې تړه مکمل راشه دلته د ډېرو سره یو د چاپلوسۍ هنرو دلته د څه خلکو روزي د دلتوبه ونه او د چا لرې واته څه و خدای ته یې نږدې کړم ژړل به مې اوږدې اوږدې سجدې به مې کولې مخونه به کې ټیک کړه ستا چې د مغرور نظره پرېوتم خاص ته ملکنډ د غره پرېوتم تا ته مې کتل ځان ته مې پام نه و یاره د کوټې د سره پرېوتم سلامونه ملګرو ستاسو ملګری نازه خان یم او دغه شعرونه د ارواښاد محمد رازق وصالو نن یو وارې بیا د سیاف جان په وساطت باندې راټول شوي وو په خپل کلي کې د هغوی د کور سره دغه ښکته دغه ذکر مونږ کړی وو دا ډېر ښکلی پټې دی او هر طرف ته شړشم دی او پهلوان پکې ناست دی خو د کیمرې نه شاته دی نو ناست یو د اسمار سره او اسمار تاسو ټول پیژنئ هغه ډېر ښه شعر لیکي او خوږ شعر لیکي نو قصې نه کوو راځئ نیغ په نیغه باندې نن شعرونه اورو خوښه دی ده که نه سیابه اسماره ستړی مه شئ او په خیر راغلی قربان لاله مننه یو ځل بیا په دغه پروګرام کې د کینولو د شریکولو نو سیاب خو زه به دې مننه هم ستړی کړم خو زه بیا هم سیاب مننه بس د سیاب د کور ودان وي چې راټول شو بالکل او لاله خبرې ورې خو شوي دي بس او دغې نه به شعرونه به ووایو یو دوه شعرونه ویمه بیا بس غزل شریک کمه تږی دې بوتلم او تږی دې واپس راوستم څکه لاليه په سیندونو دې راواړولم چې در نږدې ومه نو څومره بې پروا وې رانه اوس راخوږېږې چې په غرونو دې راواړولم تشي خبرې دي اشنا خلک دروغ وایي کم دی خلوص کم د وفا خلک دروغ وایي تا ته به ډېر په قرآنونو کلمې تېرې کي خو ته باور وکړه چې دا خلک دروغ وایي قربان الله دا غزل وایي نور مې هېڅ نه غوښته خالقه په شمار دوه خبرې ارمان چې شوي وی زما او د یار دوه خبرې د انګر یو د زرګر سل ګزاره نه سمیږي بیکاره زر خبرې وکړه د کار دوه خبرې د خبرلوسو په محفل کې مو ورځ تېره کړله چا پکې ونه کړې زموږ د مایار دوه خبرې یا خو دا ژبه په نا خوځي یا په ها وخوځي زما خو زده دي د انکار او اقرار دوه خبرې زه د لالي نه ګیلمن لالۍ له ما ګیلمن زمونږ ونه شوې تر کوره په لار دوه خبرې جیب دې تش وي نو په یار او په ورور ملا مه تړه ما ته به یاد وي ټول عمر د پلار دوه خبرې چې جیب دې تش وي نو په یار او په ورور ملا مه تړه ما ته به یاد وي ټول عمر د پلار دوه خبرې او ښه مې ښه ستایي بد مې بد او زه یې هم منمه خلکو ته یادې دي زما په کردار دوه خبرې راشه ته وګوره چې ستا نه بغیر ژوند څنګه دی په زړګي بوج پرتې دي ستا د بیمار دوه خبرې نه به دې رنګ تر عمره وي نه دا د رنګ مینان یا دې ساته د خپل ناپوهه اسمار دوه خبرې ځکه منزل ته رسېدلی یم خو ډېر لوېدلی پاسېدلی یم د دروغجنو خولې د خاورو ډکې زه د یار غېږ کې چا لیدلی یم خلک د ګوتې درد ته چغې وهي زما په زړه درد دی او غلی یم قیمتي لال یم خو سپک ځکه یم چې په ایرو کې دې موندلی یم سا مې بې شرمه ده اوزي نه ګنې لالیه ستا تلو خو وژلی یم سا مې بې شرمه ده اوزي نه ګنې لالیه ستا تلو خو وژلی یم خاورې دې خولې ته کړه لایق مې نه خو په نصیب دې رسېدلی یم کبر مې مه کوه ازار به مه مې لالیه خپو ته دې راغلی یم یو موټی خاوره یم زفر اسماره نه فرښته یم نه ښاغلی یم دغه یو نظم ویم لاله یو ورځ د کلي په وروستۍ کوڅه کې که دې یادېږي ما دې لاس ونیو درته مې وویل بخښنه غواړم
که خفه کېږې نه تپوس کومه څو ورځې کېږي زه دې وینم چې په دې کوڅه کې داسې ځې او راځې څه دې ورک شوي دي که څه قصه ده ځکه چې زه دې مسلسل وینم تا رنګ وهلی او په ویره کې وې غلی ګونګی وې هېڅ دې هم نه ویل زما په بیا بیا تپوسونو باندې تا شونډې پرانیستې او ودې ویل خبرې ډېرې دي خو وخت کم دی د لارې سر دی څه ویلی نه شم خو لنډه دا په تا مې زړه راغلی خدای ته وګوره انکار ونه کړي ګنې له ژونده به لاس ووینځم ما ستا د مینې احترام وکړو درته مې لاس د یارانې درکړه خو خبر نه وم چې دا خو زما د محبت اولنۍ ورځ ده خو د خندا اخرنۍ ورځ ده قصه اوږدېږي نور څه نه وایم خو بس لنډه دا چې پښیمانه یم سر به دې څه خوږوم خوږه یاره خو بس اکثر دغه ټپه کوم چې ما یارانه کله کوله سر تور ولاړ وې د خیرو د یېرېدم لوی یو اخري خواهش مې دا و یو اخري خواهش مې دا دی چې یو ځل راشه له مرګه مخکې خو اشنا په دې درشل راشه که په جرګو په زارو نه راځې نو دا خو وکړه زما د ټول عمر د مینې په بدل راشه راتلی دې ښه وي خو د تلو تکلیف دې نشم زغمی دا ځل دې غوټې موټې تړه مکمل راشه راتلی دې ښه وي خو د تلو تکلیف دې نشم زغمی دا ځل دې غوټې موټې تړه مکمل راشه دا د نیټو میټو تړل به راته ګران پرېوځي که دې رضا وي نو په شان لکه اجل راشه ما له څه چل د بېلتانه نه د خلاصي نه راځي ته خو ماهر یې په چل ول کې څه په چل راشه وایم چې ستا د ناڅاپي راتلو خوند هم ووینم نیټه د یو مازدیګر راکه او په بل راشه تا ته به بیا زما د صبر اندازه وشي خو د ژوند په سخته لار خو لږ زما په پل راشه خوب د اسمار ځان سره راوړه شوګیرو وخوړو هغسې بیا ورته سر کېده په سنګل راشه او دغه غزل وایي ورځ بې سکونه بې ارامه شپه بې خوبه ونو ما ته بس دومره مسله د مینتوبه ونو څومره ډغرې مې تر تا در رسېدو وخوړې محبت څه و خو د پټو سترګو لوبه ونه زما د صبر امتحان و ځکه غلی شومه ګنې خبره دې بیخي بې سړیتوبه ونه زما د صبر امتحان و ځکه غلی شومه ګنې خبره دې بیخي بې سړیتوبه ونه دلته خو خلک مینه هم په پیمانو کې کوي زما یو چا سره بیخي تر لیونتوبه ونه دلته د ډېرو سره یو د چاپلوسۍ هنرو دلته د څه خلکو روزي د دلتوبه ونه دلته د ډېرو سره یو د چاپلوسۍ هنرو دلته د څه خلکو روزي د دلتوبه ونه بس دومره وه چې په کمزورو به دې زور ازموو مونږ ته بس دغه مسله ستا د نرتوبه روانه او پیدا یې څه چې مې دا ستا په څنګ کې تیر نه کړلو څه که دنیا مې لیونۍ د زلمیتوبه ونه نیازه کړله وایي اسماره نسیس پسې چغې ژړاګانې کول اسماره نسیس پسې چغې ژړاګانې کول مونږ کې خو دغه مسله د ماشومتوبه ونه تا چې د ښایست نه زمانې ته قصه جوړه کړه روغ څه چړندو د تماشې ته قصه جوړه کړه تاسې په شونډو کې مسکی مسکی کېدې راته مونږ په زړه خرابو یارانې ته قصه جوړه تاسې په شونډو کې مسکی مسکی کېدې راته مونږ په زړه خرابو یارانې ته قصه جوړه کړه او څه دې د یارۍ په منځ کې پرېښې دي ته ووایه څه دې د یارۍ په منځ کې پرېښې دي ته ووایه اوس خو بېلېدل ښه دي تا دې ته قصه جوړه کړه خلک لاروي خپلوي تا زه لاروی کړمه لاړې د حجرې نه دې کوڅې ته قصه جوړه کړه روانه او ستا د ستم هیڅ ذکر مې ونه کړ جړل مې چې ستا د ستم هیڅ ذکر مې ونه کړ جړل مې چې هسې د دروغو معدې ته قصه جوړه کړه او اوس مې د اسمار په نامه هر یو مین پیژني ما چې ستا د عشق نه خاریې ته قصه جوړه کړه
هسې زما غوندې قسمت به وي خراب د چا چېرته په لاسو کې وچ شوی دی ګلاب د چا یو خوله دې څه راکړې اوس یې زبادوه راپسې ریاکارۍ باندې خو نه کېږي ثواب د چا چې پاللی نه شي لاس د مینې مه ورکوه ستا به پروا نه وي خو ژوند به کړې عذاب د چا او ته که زما په حق منکر شي څوک به څه ووایي دلته لا چا کړی دی کله احتساب د چا څه درته ووایم دا ستا نه پس د زړه کیفیت لکه په زخم چې اوښتې وي تیزاب د چا ما په دې ښار کې ډېر پخوا د مینې غږ کړی و کلونه تیر شو خو هیڅ رانغی جواب د چا هماغه خلک زموږ زړونه په انګار کې دي موږ چې د زړه سکون له وکړو انتخاب د چا اسماره خلکو د الفت په نوم جامې وویستې مونږ د یو مخ نه وانړو نقاب د چا زه کله کله هسې فکر کوم چې زندګي مو هسې تېره کړله افسوس په خپله زندګۍ هم راشي خولې له وړې وړې سلګۍ هم راشي نه خو یو چا را سره مینه وکړه نه راته چا خبره سپینه وکړه مونږ د زړه نه محبت وکړو خو هر سړي منافقت وکړو مونږ د یو چا د خوشحالو دپاره کومه یوه چاره کوم یو شی ونه کړو د دومره مینې او خلوص باوجود مونږ د چا په زړه کې ځای ونه کړو زمونږ هم زړه کې دا ارمان و ربه چې چېرته څنګ کې مو جانان و ربه مونږ به یې هر قدم ته لاس ایښی وی خو که په لاس کې مو چا لاس ایښی وی حیران په دې یم بې وفا هم نه یو مور او پلار نه بې دوا هم نه یو بیا نو زموږ سره دا ولې کېږي تذلیل زموږ د وفا ولې کېږي موږ چې مخلصه یو تنها ولې یو چې وفادار یو په ژړا ولې یو موږ چې مخلصه یو تنها ولې یو چې وفادار یو په ژړا ولې یو نه چا امید د څه اسرې راکو نه خو چا لاس د یارانې راکو په سرو سکروټو مو ځواني تېره شوه هسې بس مو زندګي تېره شوه نه قلاریږو نه قلار شو که ګریوانونه مو تار تار شو نه و په لارې نه په لار شو نه مې څوک و نه مې په کار شو د ونې پاڼه وم ګړنګ ته ولوېدم لکه موسم مې رویې په بدلېدو لیدلي ما ښې اشنا اشنا څېرې په بدلېدو لیدلي دا چې د چا خوږې خبرې په ما ښې نه لګي ما داسې ډېرې خوږې خولې په بدلېدو ډېر ښه دی یار نو ته په دې ژاړې چې یو چا سترګې بدلې کړلې ما خو د دې خلکو قبلې په بدلېدو ته په دې ژاړې چې یو چا سترګې بدلې کړلې ما خو د دې خلکو قبلې په بدلېدو لیدلې ځکه مې نه راځي د چا په قسمونو باور ما ډېر لوظونه او وعدې په بدلېدو لیدلې زه د نظر د زاویو نه سړی پېژنم ما زمانه نه زمانې په بدلېدو لیدلې زه اوس د چا په زار قربان ځکه باور نه کوم ما د بلا خلکو لهجې په بدلېدو لیدلې زاهده ګرم نه یې تا یار لیدلی نه دی ځکه ما داسې ډېرې عقیدې په بدلېدو لیدلې ته که هزار قسمه خورئ چې بیا به نه راځم اسماره ما ستا ارادې په بدلېدو لیدلې دا ملنګ تاسو ته د ټوکو مسخرو ښکاري خو دته ستاسو ایمان ستاسو په تندو ښکاري ترېنه د شپې د شیطانانو اماجګاه جوړوي دا چې د ورځې درته ښار د پرښتو ښکاري تا ته قیسې شوي دي ما ورته قیسې کړي دي تا ته قیسې شوي دي ما ورته قیسې کړي دي زه یې په ویښه وینم تا ته په ودو ښکاري ما د دې ګل د زړه په وینو خسمانه کړې ده دا چې سرخي د دغه ګل په اننګو ښکاري او تاسو ته دا سړی زاهد ښکاري بزرګ ښکاري ولی ښکاري خو ما ته جرړه د فساد او د فتنو ښکاري ویل مې اسمار به دې تر مرګه سوی لاس ساتي ویل ارادې دې راته ډېرې د اوږدو ښکاري بیخي تنها وم د خپل سوري خوا ته ودرېدم دا نیمه شپه ده د سپوږمۍ رڼا ته ودرېدم بټوکې ګوتې وهم ستا د لاسو نښې ګورم د مړ ارمان په جنازه ژړا ته ودرېدم هلته اذان وشو په لاره کې د بام آواز چا ته روان وم ایمانه چا ته ودرېدم سپک وې نو سپک دې د نظر په تله وتللم
ما دروند ګڼلی وي نو ځکه تا ته ودرېدم ډېر ښه دی. ما به د یار برابري د حسن کبر ګڼه احتراما به 2 قدمه شاته ودرېدم د ګټې هر یو ځای مې پرېښه زما خواره بخته په ټول بازار کې د تاوان سودا ته ودرېدم ډېر ښه. او په دې حرکت به د زاهد په زړه پولی راختې هسې قصدن به زه د ښکلو خوا ته ودرېدم اسماره زه هم ورله غاړې غټۍ ورغلم خلاصې ترې نه و د بېلتون بلا ته ودرېدم نور هېڅ چاته یې نه ورکوم فی سبیل الله خو دې ښکلي ته زړه ورکوم فی سبیل الله زما نظر وهلو ښکلو ځان ته یې لویې کوي د سترګو نه باڼه ورکوم فی سبیل الله زه هغه بنجاري یم د چم مینو پیغلو مینو ته رانجه ورکوم فی سبیل الله دعا کوئ که زه چېرته د زړه د رنځه خلاص شوم مالت کې به خواږه ورکوم فی سبیل الله واکدار وایي چې جنګ کله په دې سیمه راځي نو زه به پښتانه ورکوم فی سبیل الله که چا زما د یار د راتلو زیری په ما وکړو بوسې به لسه ته ورکوم فی سبیل الله اسماره لیونیه دا د سر په بیه کېږي دا چا ویل چې خوله ورکوم فی سبیل الله دواړه لاسه باندې خپل ټټر وهم درپسې لکه شیه کومه هره شپه ماتم درپسې اوس مې په مړ وجود د ویر کولو کومه فایده ما درته نه ویل چې مزه ګنې مرم درپسې دا ځل که لاړلې لاليه نو بس تلی ښیي خدای شته که واخلمه دا ځل یو قدم درپسې او ښه شوه ته راغلې په بشر مې تازګي خوره شوه لکه خزان وهلې پاڼه رجېدم درپسې چې ځې نو زه له مینت او زارو پرېوتمه بس دا مې وس دی چې یره به درشیندم درپسې زما اسماره بدنصیبه ترې خلاصې نه مومې لکه د سوري درپسې وي د یار غم درپسې د خپلو ارمانونو جنازې به مې کولې ساده ومه د خلکو ملازې به مې کولې چې اوس په بالغ سر کېږدم د ځان نه خبر نه یم مینو مه څه وخت کې شوګیرې به مې کولې که اوس مې څوک زړه مات کړي او که سر پروا مې نه وي یو وخت و چې د خلکو نه ګیلې به مې کولې ارمان دی څه شوخه ځواني مې تېره کړې د زړه زور مې سیوا او یارانې به مې کولې قربانو د چا لرې واته څه و خدای ته یې نږدې کړم ژړل به مې اوږدې اوږدې سجدې به مې کولې قربانو خندا راته راوګرځېده خدای په تا مین کړم مینو پورې ټوقې مسخرې به مې کولې دا ځکه د نړۍ له سیالۍ پاتې شوم اسماره پښتون مه د نورو تماشې به مې کولې ذلیل د محبت مو په بار بار څه لکوي چې نه راځې په مونږه انتظار څه لکوي زړه نه راکوې مه راکوه نه یې درنه غواړم خدای مې در نظار که نو ازار څه لکوي صاحبه شملوره د سازي خبره وکړه خبره د وراني او انتشار څه لکوي چې ته یې څنګه وایې زه یې هغسې منم ته ما سره په نه قصه تکرار څه لکوي ته ګردې زمانې ته د ځان ښه ښودو دپاره تنقید زما په ذات او په کردار څه لکوي چې تاو د بیلتانه د غرغنډو زغملی نه شي زړګي یې نو بیا لوبې په انګار څه لکوي د لارې منځ کې ناستې لیونیه څه ته ناستې دا څه ګوڼېږې دا د ګوتو شمار څه لکوي چې وخت در سره نه وي نو زما مصروفه یاره یاري د دې وزګار زه پر اسمار څه لکوي نو وایي خدای خبر درکړي په څه وخت کې ګزار څه باور دی د اوسني دور په یار او په مار څه باور خدای خبر درکړي په څه وخت کې ګزار څه باور دی د اوسني دور په یار او په مار څه باور دی او نن یې موقع ده کپنونه په ښه بیه واخلئ نرخ یې لوړېږي د وطن په سرکار څه باور یارې که خیر دی خو یو څوک دې ضمانت کې واخله هسې نه خرڅ دی کې په ښکلو د ښار څه باور دی او ته یې منګل په سینه کېږي د خدای به رحم وکړي کیدی شي روغ شي ستا د غیږ په بیمار څه باور دی او څه که یې وویل چې ستا نه بغیر نه پایمه د دروغجن سړي په خوله او ګفتار څه باور دی
او څه پته دې سرخو کې زه هم سبا مړ راشم د دې 40 روپو په اخبار څه باور څه خبر دې سرخو کې زه هم سبا مړ راشم